محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت طیبہ شروع کرو اگے کہ مونگا دیزے درا رسیدلو چپا مکہ کی شرک سنگ رالو دا شرک ابتدا سنگ اوشوا نن جمعی کے بمونگا شروعات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاندان تا دوبارہ دا دی مکی دا دی حرم شریف دا متولی توب و دا دی دا مشری دا سنگ رالا ورا مخ کی جمعو کی مونگا ویلو چپا مکہ باند جرحم قبیلہ آباد و تقریباً دا اسماعیل علیہ السلام والسلام نوال تر عیسیٰ علیہ السلام والسلام پوری دو زرا کالا او ندی دمر وقت تقریباً حکومت او کو پدیز باندی بیاد آغین بعد خزاع قبیلہ رال دا جرحم قبیلی سر جنگ او کو او دا دینی دا دا مکی کم مشری ودایت نواغستا بے دی جرحم قبیلی تقریباً دری سوا کالا پا دی بانی مشریو کا دی حرم شریف بانی مشری سوا با دی حجیانو لخوراک ورکولو دی حجیانو خیال ساتل دی کعبت اللہ دا چابیان وغیرو دی مشری بس دا دی تا یو لوی سعادت و لوی مشریخ کاری دب با ہر حال دم مشری لوی سعادت دی دا اللہ دا کور خدمت کول بیا فدی بنو عدنان کی یعنی اسماعیل علیہ السلام پا اولاد کی یو کس را پاسی دا آغا قسی نم دے قسی بعض قسی وی بعض قسی وی آغا را پاسی دا او دیر تکلہ سڑے او دیر سمجھدار دیر وخیار سڑے ہوں دا خپل خلقی زان سر قریش زان سر راغن کا ورتوی چیر زمونگا دا پلار او زمونگا دا نیکا دا کعبہ اغی جوڑا کڑے دا مشری پکار دا جدا مونگ تراشی اغی وی بلکل سیدہ بس ترتیبی دا سو کچھ بدا کم بنو خزاعان قبیلہ پا دی کے موجود و اغی سر جنگو کو طریقے سر اتنا دا دا حرم شریف و دا مکی کم مشری و دا اتنا واغستا چا تنا واغستا دی قسی تنا واغستا چکل اتنا دا واغستا با دی بلا مقابلی دا دی مشر شو یعنی دانا چی بس قریشو جنگو کو دی سر و مشری دی طرف ترالو بیا با الیکشن کے و مشر بجوڑے نبا دا قوسی دمر تکلہ سڑو دمر قابل چی او سا پوری پا عرب و که دانم خلق دیر پا فخر دیو دیر پا مین محبت سر دانم اگ دی چی دا دا بہادر کس دا تیر شوی دی نبا دی قوسی دا مشری واغستا دیو سو کارنامی ہو کی یو دا چد دارو ندو جوڑا که دارو ندو دارو ندو دا دی صفا مروان سر دی طرف تے جوڑا که یو گیٹ دا دی مسجد حرام طرف تے یعنی دا کعبت اللہ طرف تے با یو گیٹ را کلاوی دو دی که با دی مشوری کولی چس مشورہ بوا دا چاسر با جنگ جگڑ بارے که یا دا حرم شریف دا حفاظت بارے که دا دی خدمت بارے که سو کسم مشورہ بوا دی که با کولا حتی جی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قتل بارے که کم مشورہ شوی آغم پا دی دارو ندوہ کے شوی وا دا بیا رسو خرس شو دا انشاءاللہ رسو بید دی تاریخ خوایو دویم دی لیوا جوڑا کڑا و لیوا دا چی جنگ کی کم جنڈو چتی گی دا قوم دا طرف ناغب دی قصی و چتول دا دیر الوی خبر ہے چیر بس دا جنڈو چتول چکم دی دا دا فلانکی قبیلی و دا فلانکی قبیلی دا سردار بیو چتی دا قصی دا یو کارنامہ موقع دا اخپل زان طرف تا دا ترتیب راوستو درم حجابت دا دی کعبت اللہ دا چابیان چکمی وی بس دا دی اخپل لاس کی واغستی دی قصی خپل لاس کی نا واغستی یعنی چال اجازت نن ورکول چال اجازت نن ورکول دبار ممالک و نبا کم خلق راتل اغی بزان سر کم دا دی کعبت اللہ دا عظمت دا پارا کم شیزو نرول و سونے وغیرہ و پیسی دا ہر سب دی قبضہ کیو دا مشری دی واغستا ورسر سقایا خلقو تا اوبو ورکول ندی با دا حجیانو دیل زیاد خیال ساتل اوبو بے ورکولی او ابو کی بے کلا واللہ کشمش دا میوہ واچولا کلا کجورین کلا بے پکی پیم واچول دا غید عزت احترام دا پارا او دین علاوہ افادہ افادہ دا خوراک وغیرہ با غید حجیانو لورکولو خوراک بے واللہ ورکولو خوراک
داسې ترتیب بنو چې مثال بس حجیان را لاغی بالت بس دا اوټلونه به خوراکونه علی دا ترتیب نه والت مخ کې وګوره ک تاسو سوچو کې نن نو پنځل شل کال پهل زمونږ د علاقو کې پر کورونو کې با دا پي چې کم دی پي دا بچا خرصول نه دا بس دا اغه یو د خلکو رواج او جره دا په کور کې موجود دی ډیر دی هر کور کې دی چا بچا خرصول نو ډیر سپک نظر به ورته کته یا بچته سوق ملمرالو نو ټول به کورونو نو ول روټي روړي نو د ک شان د دی حجیانو خدمت به دی خلکو ډیر په مینه محبت باندې کولو نو دا مشری چې کوم د قصي خپل لاس کې واغه سر ټول خلکو په پیسې و غیره روړل د په خپل پیسې ما چول دا مشری د لاس کې و بیا دا قصي ډیر وخت به دا مشری کول دا ترتیب کول د دې په بچو یو عبد الدار ورته ویل کیږي او یو تا عبد مناف ویل کیږي دا دوه بچی دود بعضی کتابونه لیکي چې سلور بچی خو زیات تر لیکي چې دا دوه بچی دا نمونه پکې خاص واضح دي د دې مشری زوی چې کوم دا عبد الدار دا لیک ساده یعنی د دنیا په معاملات باندې په دې باندې نه پوي دود په مقابله دي مقابله کې عبد مناف هغه ډیر چالا کوډی روخيار چې پلار یو کته چې زما نروس زما د مشری چې کم ده زما د دویم زوی ته ملاویږي نو زه په خپل ژوند باندې خپل دا مشری چې کم ده زه دا د مشری زوی لورکوم د عبدالدار لورکوم بس اعلان وکړو خلکو ته چې زما قوم زما کوم مشری ده هغه به د عبدالدار د مشری زوی له زه ورکوم بس ټول خلکو ومنله چې دا تکړه سړی ده کېدای شي دې باره کې څه سوچ کړی بس خلکو ورسره ومنله د ده په ژوند باندې کله چې دی مړ شو او بعضی کتابونه لیکي چې دا عبد مناف دا خبره روچته چې رب دا مشری د زوی له ورک بس عزت ته ملو شو سما دې بل روړ تو سن دا واپس لو باز وی چې نه دا مشری د دا عبد الدار بچو ته لاړ او بیا عبد مناف بچی روچت شو هغه وی چې دا مونږ د دین الو دا مشری چې کومه دا مونږ د دین الو دې باره کې بس جنگ جګړه کې دي ندی کې نور خلک وکرا لدی کې ودری ډلې جوړې شي ودړلې داسې چې یو ویل چې مشرید عبد مناف ته شي بل وی دي بل قوم ته دي شي ودریم پکې خاموشي اختیار کړه خلک را ل یار ولې جنگ کوي یو قوم دي یو خلک یو مشوره وکړ ودی کې مشوره وکړه چې دې کې دا سقایا او د خوراک دا کم ترتیب دي دا دې عبد مناف ته ملو شي دا بقایا چې دا کم درې دارو ندو لیواو دا بل کم ترتیب دي مشرید دا نو دادی دی عبد الدار دی بچو ته ملوشي بداسه ترتیب روانه دی عبد مناف دی بچو کې بس دا مشری را لدا دی دو شی زونه دی بل طرف ته دا مشری لاړه دی عبد مناف سلور بچو مختصر وایو سلور بچو د یو د هاشم ویلې کېدو یو مطلب دی کې لګو ذهن کولو ساته یو مطلب او عبد المطلب نخه مطلب بیم عبد المطلب څنګه جوړ شاغه به رستو وایو یو هاشم او یو مطلب او یو عبد الشمس او یو نوفل پدې کې تکړه او چالاک او خيار او د خپل پلار منصب سمبالولو والا چې کوم هغه هاشم ډیر تکړه سړیو هاشم خپل نوم چې کوم دا عمر د ډیر د سخا د وجنا د تبز دا هاشم ویلو هاشم اصل کې یو شیس کټکولو تویل کیږي د بدا روټي ماتوله په خوروا کې بیا چول دي حج ټولو حجانو باندې دا روټي خړنو په دی وجه ته دا نوم بس په باندې پوښ شو هاشم ورته ویلې شو حجانو د پاره به ډیر زیات ترتیب کولو ډیر خصه طریقې سره به داغه خدمت کولو دی هاشم په مشرۍ کې د ټول خلکو ته اعلان او چې زما قومه دو سفر په مونږه کو یو په یخنۍ کې کو یو په ګرمۍ کې کو شام ته یمن ته مونږه سفر کو چلته نو تجارتی سامان مسوړو صبرولو په دې باندې بخپل ژوند تیرو دا ترتیب د دې روانو دی بس روان شو شام ته روان دی خو داسې دا یسرب باندې چلا مدینه نوم نو یسرب باندې دی زینو یسرب کې د داسې طریقه وکړه چې په هغه کې میاش دوی تیر کړه دې کې وادو کو چا وادو کو دی هاشم دو وادو کو یو جنی سره وادو کو چې داغه نوم دی سلما بنت عمر دې سره وادو کو روان شو هلته میاش دو تیر کو او بس چروان شو نو شام په علاقه کې دې مړ شو چې مړ شو دلته د
رونو ته پته ولګېد چې ربه هغه مړ شوی زما دې رور واده کړ و هلته په یثرب کې دا ټوله خبره بس دی ته دغه شوی و. څو کاله تیر شو دلته مطلب مشري کوله بیا بل کوله بیا بل. به هر حال دا ماشوم چې د دنه ماشوم پیدا شو د چا نه؟ د سلمانه. د چا زویو؟ د هاشم. صحیح شوه. دا د لس کالو شو یا د اتو کالو شو یا د دولس کالو شو. چې دلته مطلب ته پته ولګېږي نو مطلب رالو یثرب ته. یثرب ته رالو دسې علاقه کې ماشومان لوبې کوي ټولو چې وی کتل هغوی ډېر تکړو د عرب د دې تندي د دې لکیر خو نه د دې نوکانو نه د دې خپو د دې ګوتو نه پوندو نه نسب به معلومولو چې دا د فلانکي زوی دی دا د فلانکي زوی دی دا د فلانکي زوی دی. ماشومان لوبې کوي هغې کو کتو چې دا خو زما رواره دی دا خو د هاشم زوی دی. بس هغې را روانولو هغه ورته نه زه خو م داسې نه ځمه زه به مور نه تپوس کوم. چې لاړه مور نه تپوس کې مور ورته نه دا څنګه پرېږدم دا خو پلار مړل دا زه په خپل لاس باندې د خدمت کوم. نو دې مطلب ورته وویل دا مطلب د هاشم سو رور یو ورته وایي چې زه د خپل وراره به وځم د دې په مکه کې د ده پلار ډېر غټ نوم و مشري و بس اوس زما وخت داسې دی چې زه بوډای یم د خپل مشري کېدای شي زه مړ شم دا ده ته حواله کوو. یعنی ده به ډېر د عزت ژوند تېری ډېر د خوشحالۍ ژوند به تېری و هر مور پلار دا وایي چې زما دا بچی د خوشحالۍ زما د پروا نه وي زما د رزق نه وي خو زما د دې بچو د خوراک و عزت دي هر مور پلار دا وایي. بد دا را روان شو اوخه باندې کېنولو دا د ده نوم یې کېښو د مور ولله نوم ایښی و شیبه. دا ماشوم چې پیدا شو دلې شیبه نوم کېښو. دې کې دوه قولونه دي و یو د ده دا ویښته چې کوم دا ویښته دا سپینو سپینه نو بس په دې وجه باندې ولله کېښو چې بس دا د بوډاګانو علامت ده پکې شیبه بوډا ته ویلې کېږي. خو دویم دا وایي چې د هغه خلکو دا سوچو دا نوم یې ولله شیبه کېښو شیبه دا چې دا کس به بوډا کېږي نو چې دل الله ډېر عمر ورکړي په دې وجه باندې ولله دا شیبه نوم کېښو. دا دواړه تاریخ د روایت راځي. نو چې کله دې دا را روان کو دا مکې ته را دن نه شو مطلب ځان سره شیبه را روان کو شیبه رال مکی در آدن نشو خلق وقت بس آوازونه کی هاز عبد المطلب هاز عبد المطلب او دا ماشوم دادا دی عبد المطلب دادا دی مطلب غلام دی عبد غلام توی مطلب دا مطلب غلام دی. این آغا خلقو آغا ٹیم که دایو ترتیبو چه بزا غلامان با خلقو دیر پا فخر بانده آغا استل و بزا بی قبضه کی راوستل بچه وی کت بچه دا بزا غلام در آوست دیدن و دانو پا دا بانده مشهور شو جدا بس عبد المطلب. عبد المطلب پا چا بانده دانو مشهور شو پا دی شیبه بانده دانو مشهور شو. اما مطلب زان لده خواه دا په دې شیبه باندې د عبد المطلب نو بدانوم په مشهور شاغ خپل نوم یې شوې ده. د نبی له سلام د نیکه سونو مو اصل نوم چې کوم هغه شیبه و عبد المطلب په سو جو ویل چې دا د مطلب غلام د بدانوم په باندې مشهور شو. پوي شو خبره بدل تدارالو بس دا مطلب مړ شو بیا نو فلم مړ شو هغه بل کمرور عبد الشمس هغه مړ شو مشری د تاواله شو. چا تاواله شو؟ دی عبد المطلب تاواله شو. دا شیبه چې کوم د دا مشری حواله شو ډیر تکله سړی وړي خسته کارونه کول سقایا او بل دا خوراک وغیرہ دا ترتیب چې کوم دا دی تاواله شو. بیا ډیر خدمت د کول دی عبد المطلب دی الله رب العزت د دنه یو کار وسغستو زمزم کوی ک تاسو خیال کړی مونږ یو بیان کې ویلو چې زمزم کوی کله جرهم قبیلت لن واغې دا کوی بند کړو بنو خزعنا دا او به بند کړو چې دیت دا او به معلومی نشي سزا ولا ورقولا نو اغه او به چې کم دی بس اغه د الله رب العزت د عبد المطلب په لاس باندې را کولاوي دی اوس لګیا دی دا دی مطاف کې دی خوب کې مطاف کې دی آرام کی خدمت کول دا کعبۃ اللہ خدمت کول به دی کی آرام کی خوب وینې په خوب کې ورته حکم کیږي جرات دا فلان کې زی نشانیان ورته طریقې سره کار غرالو دا ټول بس تفصیلی خبرې مختصر وایو چې بده دا غزي او خود له شاغه دا زیرا کولاول ځان سره زوی بوتلو. چا زوی بوتلو؟ دی عبد المطلب زوی بوتلو یو زوی ودته شروعونه ایو زوی ځان سره بوتلو چې کلا غزي را کنی ټول قریش پر راجم شو ورته وای چې دا زه ته نشه کنسته دا خدای الله کور دی او دا عزتمن زه ته دی کې ولې کندې کې
و دې ورته ما ته الله د طرف نه حکم دی بس خبر اترې کول دی خپل زوی ته چې دا خلک ته کابو کا وسه دا خپل د الله ما ته کم حکم شوی زدا پوره کومه و دې لګیا دا غره دغه کوي و بدې ټیم کې د ډېر افسوس ورغو افسوس ولدا ورغو کچرته زما بچیو او چې د قریش په مقابله باندې ولاړو نو بس ما به خسته طریقې سره خدمت کړو دا یو زوی دا غریب څه کولی شي کمال چرته الله لز زامن را کو دا نظر ومنلو که لز زامن را کو نو زه به دا یو زوی به پکې زه د الله په نوم باندې ذبح کومه دا نظر دې ټیم ومنلو بیا بس داسې طریقه وشوه چې بدل د هغه ځای که نستو هغې کې تور راووت او نور سونه وغیرہ دا هلته راووت او بم راووت اوس جنگ جوړ شو قریش او د عبدالمطلب په منځ کې جنگ جوړ شو عبدالمطلب وی دا زما دي ځکه چې زما الله دا کار واغستو او نور قریش نه زمونږ هم در سره ایسه ده په دې داسې طریقو کا لیکن نن سبا سه مسله چا ته راشو علما لذي مفتیانو لذي قاضیانو لذي هغه ټایم کې به د نجومیانو دې خلکو له به خلک تلل بس یره د فلانکی ځای کې یو کاهنه جینۍ ده کاهنه ښځه ده هغې له ورځو هغې باندې خپل ده کومه مسله زمونږ ده دا حل کو روان شو چرته د شام کې ده چې داسې روان شو لږ مزل وکړو دوی سره کمې اوبه وې اوبه ختمې شوې چې اوبه ختمې شوې او دوی مشوره کې عبدالمطلب ته خو مشري لامله وه د مشري خو برقرار ده خو هغه خلکو ورسره مقابله او سختي په څه کوله په دې اوبو باندې او په دې نور کم تورې وغیره نور سونه وغیره راوتو په دې ورسره اختلاف کولو نو دلته اوبه نشته نو مشوره کوي ته څه وی ورته یو ورته وایي چې یاره بس اوس مونږ ټول مړه کیږو خو داسې طریقه به وکړو چې قبرونه به ټول ځان له وساتو بس قبرونو کې به یو چې کم پکې بس مړ کیږي اول دا بل په خبرې اچي نو بس آخره کې به یو کس پاتې شي که هغه چرته ځناور او مارغان کارغان اخري نو بس نه به یو به ضایع شي دا نور به حفاظت کې بس دفن شي چې لږ سوچ وکړي یاره دا خو مونږ خپل ځان په خپله دغه کو مړ کوو د عبدالمطلب ورته ویل یاره کوشش پکار دی چې مونږ لاړ شو او ځان له اوبه را پیدا کړو څنګه په اوخه باندې کېناستو الله رب العزت کارونو ته ګوره د دې عبدالمطلب له عزت ورکو د څه د وجه نه رسول رسول الله را روان دی دې ته ارحاسات وي ارحاسات یو معجزې چې د رسول پیغمبر موجود دی د هغه په موجودګۍ کې یو کار وشي یا پیغمبر راغلی نه د هغه نه مخکې چې کم علامات وي هغې ته ارحاسات ویل کېږي بس هغه چې څنګه اوخه بسرا اور دریده داغه د خپونه اوبر روان شو بس ټول خلکو ته आवाज وک بس خلکو بس आवाज وک او به اوس کله بده ته وای چې الله رب العزت تعالی دل ته بدر کی او کم چې په دغه کې دی کعبۃ الله کې چین راوت داغه مس الله رب العزت تعالی در کړی دی بده باندې فیصله وشو هغه بل کم توري وغیرہ پات هغه باندې بده خبره تر وک دا خبره رانو دی بس مختصر دومره بهر حال د نظر منلو چې را کمال الله زامن را کی دا د عبدالمطلب دا د کووی د کلاولو د ابي زمزم د کلاولو یو واقعا وا یو بل واقعا هم د سره ټچ دا هغه د اصحاب الفیل دا اصحاب الفیل قران کې دا هغه هم ذکر دی ان شاء الله اند جمعه باغه کو د چې نظر منلو وسغه نظر پوره کړي د یو زلو د کعبۃ الله سره خوا کې حرم شریف کې خوب ویني خوب کې ورته حکم کیږي چې تا کم نظر منلو واغه پوره کا ډایرک کور ترالو دا د دل زامن پوره شو دا به روس ور پسې تفصیل د دل زامن پوره شو کشری زوی چې د کمو دا غنوم عبد الله او کم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم والد محترم نو بس چې لز بچی پوره شو بچو ته وسو کوې دی که خو اسمان نظر منه دا نظر پوره کول دی هغه ورته بالکل پوره کا په دې خپلو کې یاد یو کاهن لاله مشر لاله هغه ته چې اوس دی کې 28 لمغ ورته 28 چې کم یو پکې حلال کم بس هغې کې دا نوم چې کم دی هغه د عبدالله راووتو نو دوه روایت راځي یو دا چې د عبدالله دا څلور خویندې یا شپږ خویندې هغه وایي چې نه نه دا خو زمونږ نازولې ورور دی او دا څنګه به تل لالې دا به نه لالې دې باندې دې په دغه کې ته اوښان لال کا یو دا چې د یو کاهنې ښځې لاړه هغه ورته وایي چې یاره که دا زوی ته بچ کې نو داسې طریقه وکړه ستاسو په علاقه کې رواج څه دی چې یو کس مړ شي څوک په قتل خطا چې ورته وي داغه دیت څه دی ورته چې لسو خان وای ښا بس دې څه چلو کا چې ته یو کاغذ باندې د لسو خان او بل کاغذ باندې د عبد الله نوم لیکا نو بس هغه باندې ته تاسو چې کم یو راوخیږي نو بس ترتیب باغ شان برابر کې کچر ته د لسو خان راوخت عبد الله به بس لسو خان دغه ک یو زل نشي دو زل درې زل دسه وکا نو یو زل وکړه عبد الله نو دوباره عبد الله نه پر عبد الله
په لسم زل باندې د دې اوخان او د غرال نسو خان شو سل اوخان شو او د اغه عبد الله په نظر کې او د اغه په زی باندې د سل اوخان د عبد المطلب الهال ک او عبد الله د دې نه بس شو په دې وجه باندې یو اعرابی را رسول الله صلی الله علیه وسلم ناز دې او هغه ورته وی چې आवाज ورته وکړو چې اے د دو ذبیحین او زویا اے د دو ذبیحین او زویا نو صحابه ورته وی چې یا رسول الله یو ذبیح اسماعیل د دابل سوق دې په دا نسبت ما د عبد الله او د ما د والد محترم نسبت او کوم چاغم پلار علالولو هغه په اسماعیل علی السلام په بدله کې ګډ رالو د په بدله کې سل او خان رالو نبی حضرت عبد الله عبد المطلب زوی به عبد المطلب بیا د زوی له وادو کدا را غټ شو 25 سال عمر ته دی ورسېدو د له واده کې واده ول امنه بنت وهب یو د اوچت خاندان زنانه واغې سره ول وادو کو او بیا د عبد الله چې کومو دی په سفر باندې روان په سفر کې دی مړ شو به دلته د روایت دی اولنې روایت دا چې عبد الله وفات شو پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم لا پیدا شوه نو لا پیدا شوه نو حمل اوخ پیدا شوه نو دیم روایت دای چې رسول الله پیدا شو د دوو میاشتو ان شاء الله ایندو جمعه به یو واقع بیانو او ورسره به د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدایش کوم خبري داغه وکاو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.